أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وعن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم. قدر من حاضرين، أولا ستاسي توجه یو اهمی موضوع ترا واړوم. یو خبر چې د بعضی مؤمنانو په ذهنو کې ثبت سوې ده، او هغه هم داسې خبره ده چې سبب د اختلاف او د تشویش واقع سوې ده، او هغه خبره هم هغه خبره ده چې د بې مذهبو کسانو د خوا نشر سوې ده. غواړم چې هغه خبره ستاسو حضور ته وړاندې کړم، او بیا د هغې خبرې جوابونه وکم. کومه خبره په خلقو کې نشر ده؟ هغه دا، بعضې کسان داسې راته وایي، وایي هغه علما چې په جلسو کې پر دا وهابیانو ردونه کوي، پر دا سلفیانو ردونه کوي، دې علماو اختلاف جوړ کړی دی. تاسو به هم دا خبره اورېدلې وي. هغه علما چې یا په جلسو کې پر سلفیانو وهابیانو لګیږي، یا په جامعګانو کې، یا په مدرسو کې، یا په سبقانو کې، دې علماو وایي اختلاف جوړ کړی دی. نو اختلاف وایي څه کار نه دی؟ الله عز وجل هم وایي چې تاسې اتفاق سره وکړئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أصل بيان دغ آيات كريمة هم رتواي وي الله عز وجل وي ولا تفرقوا تاسي اختلافنا مسركوي. دا قرآنی حکم دی، ولا تفرقو، تفرق اختلاف مجوړوي. وایي دا د الله عز وجل فیصله ده. نو وایي دا علما ولې پر دا سلفیانو لګیږي؟ دې علماو خو اختلاف جوړ کړی. سلفیان خو هم یو ډله ده، نو خو هغه ډله دې مخالفه سوه. وهابیان هم یو ډله ده چې ته پر ولګیږي، هغه دې مخالف سوه، دا خو دې اختلاف جوړ کړي. او قرآن وایي وایي تاسې اتفاق وکړي. دغه خبره د بعضې کسانو په ذهنو کې شته، او دا د سلفیانو د خوا راپورته سوې ده. دا خبره د دې خبرې اساس سلفیانو یسی دي. سلفیانو وایي وایي پر وهابیانو مه لګیږي، اختلاف جوړیږي. پر سلفیانو مه لګیږي، اختلاف جوړیږي. دا خبره د سلفیانو سره ووته. زموږ بعضې عام مؤمنان، هغه ساده کسان، د هغو ذهنو ته ورولویده، نو په ذهنو کې یې ثبت سوله. نو اوس که یو عالم پر سلفیانو ولګیږي، بره دا بعضې عام مؤمنان، هغه ساده کسان چې په ذهنو کې دا د سلفیانو خبره ثبت، هغه وایي ګوره د عالم اختلاف جوړ کړی دی، پر سلفیانو لګیږي. ګوره دې عالم اختلاف جوړ کړی دی، پر وهابیانو لګیږي. نو په همدې خاطر زه غواړم چې د دغه خبرې جوابونه وکړم. تاسې به ښه متوجه یاست. یوه پله به قرآن ته ورسو چې الله عز وجل څه هدایت کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. الله عز وجل وايي
اے زما بندگان پتا سی کی با خام خا دا سی یو جماعت وی دا سی ٹولی بوی چه دا آغی ٹولی با چوزی پوی یدعون الی الخیر عام خلق با دین ترا بولی اسلام تبی را بولی دا بی وزی پوی ویأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر دا وظیفه به هم په غاړه وي چې امر به په معروف کوي او منع به د منکر سکی امر بالمعروف نهی عن المنکر دا وظیفه به په غاړه وي معروف و منکر خو پیژني هغه قول هغه فعل هغه عقیده چې د شریعت سره موافق وي دې ته معروف وایي آغا قول آغا فعل آغا عقیده چی ده شریعت خلاف وی دیت منکر وی نو اللہ عز و جلوائی پتاسی که با دغسی طولی وی چه عام خلق با دین ترا بولی او امر بالمعروف نهی عن المنکر دا وزیفا بی پغاری خلق تب امر کی معروف وکی خلق و ده منکر سرا گرزی ای خلقو منکر است کی دخپل وجود سا منکر آغا ناروا که قول وی که فعل وی که عقیدی ده جیس منعو کی و اولائی که هم المفلحون دا کسان بکامیابی دا جماعت دا طولی چه عام خلق خیر او دین او اسلام ترا بولی او امر بالمعروف نهی عن المنکر وزی پای پا غاروی داد آیت کریمه ترجمه سو حدیث مقدس تورزم حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی روایت دا مسلم شریف دی من رآ منکم منکرن فلیغیره بیده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان پیغمبر علیہ السلام وی ایز ما امت که پتاسی کی دیوچا علم پر منکر راغی پتاسی کی سوک پوسو چی پا پلان کس لکی منکرستا یا ناروا عقیدہ پکسی کی دی یا ناروا اقوال یا ناروا اعمال نو سب کی دا سنی چی پر منکر علم را دا منکر جی پر خپل لاس دفع کی آغا منکر والا جی در لاس ونیسی تولی دا ناروا کی آسا کی در لاس قدرت نو پای پا جب جی تبلیغ وکی پا جلسو کی جی تبلیغ وکی عام خلق جی خبر کی چی پلانکی سنی منکر والا دی دا سنی سزان وساتی پلانکی سڑی پا نارواخت دی زنجنی وساتی آسکی دا جیب قدرتم نو نو بیا با پزلکی بد جنی وڑی دانو آغا کمزوری ایمان دی آغا سڑی چی پا ناروا پا منکر اخت دی پزلکی با بد جنی وڑی نور پا جب کسا نسی ویلا او پا لاس چا نسی کولای پزلکی با بد جنی وڑی دانو کمزوری ایمان دی تاسی پوس و لاست قرآن همرا توائی وی امر بالمعروف نهی عن المنکر وزی پجستا پغاری دا پیغمبر علیہ السلام احادیثم دا غویناکی اس بو گرو دا دا چا وزی پا دا امر بالمعروف نهی عن المنکر دا تبلیغ دا دعوت دا دا هر جاہل وزی پا دا کلا و حاشا دا علماء وزی پا دا ار جاہل تبلیغی تا اجازہ نستا چی تبلیغ ہوکی ار جاہل تبلیغی تا اجازہ نستا چی دعوت الی الخیر ہوکی دا دا علماء وزیفا دا دا مسئلہ مجھ تشریح کرے دا سن قرآن اموائی احادیث اموائی چی تاسی امر بالمعروف نہی عن المنکر دا وزیفا ادا کی اس تشراسی منکر چشنی منکر خو میں در توش ہوئی دا شریعت خلاف دیت منکر وی گوری دا منکر دو قسم دی یو هاگ منکر دی چی پا بد رنگ کی دی لکا قتل زنا شراب خوری رشوت خوری دا نوری کبائری گناوی
دا هم منکر دی لیکن داسې منکر دی چې په بد رنگ کې دی. څه مطلب؟ هر سړی پوهیږي چې زنا یو بد عمل دی، هر سړی پوهیږي چې قتل و غیبت و بهتان و شراب خوری رشوت خوری دا یو ناروا عمل دی. دا هغه منکر دی چې په بد رنگ کې دی. یو بیا هغه منکر دی چې په ښه رنگ کې دی، منکر دی د شریعت خلاف، د قرآن و حدیث خلاف، منکر دی لیکن په ښه رنگ کې دی. هغه در معلومیږي هغه د وهابیت و سلفیت دی. دا دواړه سره منې چې وهابیت منکر دی. ولې منکر دی؟ د دوی ټول عقاید پرېږده د وهابیانو. دا یوه عقیده یې ته راپورته کړه چې دوی دا عقیده لري، وای هر سړی که په مذهب ننوتی هغه مشرک دی. نعوذ بالله. دا دولس نیم سوه کاله چې دا مذهب را روان دی، دا په کروڑاو خلق په دې مذهب کې قربانیان سوله، ټوټې ټوټې سوله، د دوی په پتوا دا ټول مشرکین دي. تر دې به لوی منکر چیرې چې پر مؤمن د مشرک فیصله کوي؟ یو مؤمن نه دی، سل نه دی، زر نه دی، لک نه دی، کروڑ نه دی. پر دې ټولو مؤمنانو چې د مشرکینو فیصله کوي، تر دې به لوی منکر چیرې؟ تاسې نه یاست خبر؟ دا زموږ وروستۍ چې په ښار کې پیدا شوي دي، دا سلفیان. یو څو ورځې د وهابیانو په مدرسو کې وخت تیر کړی چې ورسره کښېنې، وایي زما پلار هم مشرک و، مور مې هم مشرک وه. نعوذ بالله. هغه په قبرو کې پراته دي، مور و پلار یې په قبرو کې دي، مور و پلار یې پر ایمان ولاړه، پر توحید ولاړه. مور و پلار یې هغه کسان وه چې د هغو په رګو هم دا توحید ورننوتلی و، په وینه یې هم توحید ورننوتلی و، په غوښه کې هم توحید و، په اډوکې کې هم توحید و. مور و پلار یې پر توحید ولاړه، پر اسلام ولاړه، پر ایمان ولاړه. دی د کفارو مزدور څه وایي؟ وایي زما پلار چې و مشرک و، زما مور مشرکه وه. ولې؟ په مذهب کې وه. نو په مذهب کې چې څو هغه مشرک دي د دوی په پتوا. نو تر دې به لوی منکر چیرې چې خپل پلار و مور ته مشرکین وایي، نیکه و انا ته مشرکین وایي؟ تر دې به لوی منکر چیرې؟ نو دا وهابیان خاوندان د منکر شوله. وهابیت منکر دی، سلفیت منکر دی، لیکن داسې منکر چې په ښه رنگ کې دی. څنګه په ښه رنگ کې؟ د قرآن او د حدیث په نامه دی. دا وهابیان چې تا ته وهابیت خپروي، تورات و انجیل خو نه درته وایي، قرآن و حدیث نه درته وایي، قرآن درته وایي، حدیث درته وایي. تاسې د کوم وهابي څه واورېده چې تورات یې درته شروع کړی یا انجیل درته شروع کړی؟ وهابي چې درته کښېني وایي قرآن داسې وایي، د پیغمبر علیه السلام حدیث داسې وایي، خو دا د قرآن و حدیث درته وایي. د قرآن په ترجمه نه پوهېږي، منسوخه آیتونه درته وایي. هغه آیتونه چې منسوخ دي، حکم یې نشته، هغه آیتونه درته وایي. احادیثو کې هغه منسوخ احادیث درته وایي. د قرآن په مفهوم نه پوهېږي، د حدیثو په مفهوم نه پوهېږي، په تأویل دې نه پوهېږي چې په دې آیت کریمه کې تأویل شته یا نه، د پیغمبر علیه السلام په پلانکي حدیث کې تأویل شته یا نه، په تأویل دې نه پوهېږي. نو ګوره، وهابیت منکر دی په ښه رنگ کې دی، د قرآن و د حدیث په رنگ کې دی. زموږ عام مؤمنان د عقیدې خلق دی، د یوې عقیدې. د هر مؤمن عقیده سنگ مرمر ډبره ده. دا د کفارو غلامان چې ورته راشي وایي ته قرآن نه منې؟ څوک وایي چې زه قرآن نه منم؟ وایي حدیث نه منې؟ څوک وایي چې زه حدیث نه منم؟ وایي راسه زه په قرآن و حدیث درته وایم. منسوخ آیتونه ورته وایي، منسوخ احادیث وایي، یا د قرآن کریم یا د احادیثو ترجمه پر خپل طبیعت ورته کوي. مطلوب یې دا دی چې خلق د دې مذهب څه واړي. نو دا منکر دی، دا منکر په ښه رنگ کې دی.
والزنا قتل شراب خوري خونريزي رشوت خوري اغا هم منكر دي اغا پا بدرنگ کی دي بسوك نوائي چه زنا شکار دي چاوائي چه زنا شکار دي او داخو بيا منكر پا شرنگ کی دي دا قرآن و حجس در توائي تفسير و ترجمه پر قل طبعات کی نو عام خلق چه واري وائي دا قرآن را توائي نو زي ولي نمانم دا حجس را توائي زي ولي نمانم نور نو په خبر نه دی چې قرآن و حدیث دا غیر ترجمه ده چې دی گمراه وکړه که بله ترجمه لري. نو وهابیت سلفیت منکر دی، دا منکر په ښه رنګ کې دی، هغه په بد رنګ کې چې منکر دی هغه دونی فساد نه دی لکه دغه منکر چې په ښه رنګ کې دی. دا خو د قال الله قال الرسول په پوش کې دی، دا د قرآن و د حدیث په لباس او د قرآن و د حدیث په نامه دا کار شروع دی. نو چې منکر سو وهابیت منکر سو نو قرآن سویل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولتکن منکم امت یدعون الی الخیر ویأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر. الله عز وجل وایی په تاسو کې به داسې ټولۍ وي چې خلق دین ته رابولي او امر په معروف کوي او منع د منکر سره ولي. نو قرآن وایی چه ده منکر مقابله وکه منکر وهابیت و سلفیت دی. قرآن وایی مقابله وکه که زما خبر ده خطوک دی نمینی خدا ده قرآن پی سلف ده پیغمبر علیه السلام قول دی چه تاسی ده منکر مقابله وکی که پا منکر پوس و لاس چه پا بلانکی سلی که منکر دی اولی در لاس وینسا غسلی تو ولی ده منکر که ای که د لاس قدرت نه و په ژبه تبلیغ وکه په جلسو کې په جامعګانو کې په مدرسو کې که د ژبې قدرت دې هم نه و په زړه کې به بد ځینې وړې د دا منکر والاسه. نو قرآن و حدیث خو وایي وایي د منکر مقابله وکه. نو وهابیت منکر دی، زموږ علما یې مقابله کوي، یا دې په جلسو کې تبلیغونه کوي وابله لاسه وایي وایانو پر دا سلفیانو مه لګېږه، پر دا وهابیانو مه لګېږه، باره اختلاف جوړېږي. قرآن خو نه دي ویلي چې دا اختلاف دی، پیغمبر علیه السلام خو نه دي ویلي چې دا اختلاف دی، هغه وایي دا منکر دی مقابله یې وکړه. نو قرآن و حدیث خو موږ مجبور کړي یو چې موږ به منکر والا څوک چې وي د هغه مقابله به کوو، جلسې به جوړوو، تبلیغات به کوو، خلق به خبرو. دا کار چې مو وکړي نو مو په قرآن و حدیث عمل وکړي. وابي وایي وایانو پر سلفیانو مه لګېږه، پر وهابیانو مه لګېږه، اختلاف جوړېږي. نو اول قدم کې د دې خبرې جواب دا دی چې قرآن و حدیث خو وایي وایي د منکر مقابله وکړه، نو تر وهابیت و سلفیت به د مځکې پر مخ لوی منکر څه شي. نو چې منکر سو قرآن و حدیث وایي مقابله یې وکړه، په ژبه تبلیغ وکړه، عام خلق خبر که چې د دا منکر څه ځان را وګرځي. دې ته قرآن اختلاف نه دی ویلی، دې ته احادیثو اختلاف نه دی ویلی. او دوی څه وایي؟ وایي قرآن خو وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اي خلق ويتاسي اختلاف مصر جولوي، اتحاد وكي اتحاد. دا القرآن الكريم دا دغا آيات كريمة ترجمة تقبل طبيعات كريدا دا وهابيان دا مطلوب دي چه قرآن چواي ولا تفرقوا اختلاف مكوي. د دوی داسې فکر دی چې ولا تفرقو دا معنی چې په هیچا کار مه لره، په انګریزي هم کار مه لره، برای اختلاف جوړېږي، په امریکایي هم کار مه لره، اختلاف جوړېږي، په یهودو و نصاراو هم کار مه لره، اختلاف جوړېږي، العیاذ بالله. د ولا تفرقو اوس دا ترجمه ده چې الله عز وجل وایي په هیچا کار مه لره، په کوپارو هم کار مه لره، په باطلو ډلو هم کار مه لره. کلا وحاشا، دا د ولا تفرقو ترجمه نه ده لکه وهابیانو چې فهمولې ده. ولا تفرقو دا معنا ده، ټول مفسرین یې دا ترجمه کوي،
ولا تفرقوا اے مؤمنانو بخفل منز کی اختلافات مسر کوی بخفل منز کی سر جوڑ سی یو قوت سی بخفل منز کی اے مؤمنانو اختلافات مکوی اما کد بلی دخوا انگریزی در ترالی بیا ټول مقابله وکی دا نمانا چی پا انگریزیم کارمالا که یهود و نصارا در تراغ لر طول مقابله وکی که گمره دلی در تراغ لیل که وهابیان و سلپیان طول مقابله وکی دا خو امر بالمعروف نهی عنی المنکر و زیفه دا ولا تفرقو دا نمانا چی پا هیچا کارمالا که دا معنا سی چی ولا تفرقو پا هیچا کارمالا ری نو بیا پیغمبر علیه السلام دا جهاد دا چیز دا پارکاوی جهاد خوم اختلاف راولی جهاد قولن و فعلن سبب دی اختلاف دی دا کپار سر چیز مر مؤمنان جهاد کی دا کپار خواست دا خوم اختلاف راولی نو بیا پیغمبر علیه السلام جهاد ولی کاوی نو خود کپار سر بپری وستر خان ناست وای ولی وابی وای وی ولا تفرقو اختلاف مجوڑوی یا پیغمبر علیہ السلام جهاد ولی کاوی اغوین ولی توی سولا صحابه کرام ولی قربانیان سولا صحابه کرام ولی پداغ جهاد کی ٹوٹے ٹوٹے سولا کچیری دا معنی سی چی ولا تفرقو پا اچا کار ملورینو بیاد جهاد آیتو ند چشت پار را فاقتل المشركين حيث وجدتموهم وجنا استدا الكفار هرزاي چم پیدا کر وقاتل المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة نو آية السيف آية الجهاد آية القتال نو داد چش دپار رالي چپی چاکار مگر بیاد جهاد پیسلی ولی رالي نو دا غلط مفکوره ده چی سلپیان وایی چی بروابیانو ملگیری اختلاف جوریری قرآن وای ولا تفرقو ده کپار و غلام ولا تفرقو دا معنا نده چی پایی چا کار ملر آوائی پخپل منز که ای مومنانو اختلافات مصر جوروی اما که باطل دلرال بیا طول مقابله وکی دا خو امر بالمعروف نهی عنی المنکر وزیفه ده بیا به ورته درېږي او ته چې داسې د اختلافه څه بد وړې وهابي ته وایم نو که سبا امریکایي دي کور ته درلې هم کار مه په لره بره خو اختلاف جوړېږي امریکایي ته هېڅ مه وایه که کور ته درلې کور ته یې پرېږده د کور دروازه ور خلاصه که څه مه ورته وایه که دې څه ورته وویل اختلاف جوړ شي عجیبه د جهل خبره ده دا چې وایي پر وهابیانو مه لګېږي اختلاف جوړېږي د دې مثالونه در معلومېږي مثال دا دی که چا زنا کوله رد مه پر کوئ اختلاف جوړېږي هغه مثال دی که چا شراب خوړله مه پر لګېږه رد مه پر کوئ اختلاف جوړېږي که چا غیبت و بهتان په دې وظیفو اخته و رد مه پر کوئ اختلاف جوړېږي که چا خونریزی کوله خونریزی مړی یې کوله وینې یې تویولې پر ناحقه پر دې مه لګېږه بره اختلاف جوړېږي څه نو امر بالمعروف څه سو نهی عن المنکر وظیفه څه سوله چې په هیچا کار مه لره امر بالمعروف نهی عن المنکر وظیفه څه سوله په هیچا به سړی کار نه لري کار چې هر څه کول هر څه ناروا یې کولې زه به پټه خوله یم زه به ساکت یم کلا و حاشا دغه یې مثالونه دي که وابي درته وویل چې دا علما چې پر دا وابیانو لګېږي دیو اختلاف جوړ کړي بس د دې دغه مثال دی که چا زنا کول څوک پر ولګېدي نو دې هم باره اختلاف جوړ کړي پر ځاني به هم سړی نه لګېږي په شراب خوره به هم کار نه لري او یو باطله ډله کراله امرد به نه پر کوي اختلاف جوړېږي نو امر بالمعروف سسو نهی عن المنکر سسو چې قرآن و حدیث وای دا وظیفه به د علماو په غاړه او دا وظیفه به حتما علما کوي امر بالمعروف نهی عن المنکر دا وظیفه به حتما علما کوي پټه خوله به نه کښېنې زموږ د علماو څه دا غوښتنه ده
چې منکر چې را ورسېدی په وطن کې منکر خپور سو، هر عالم مکلف دی چې د دې منکر مقابله به کوي، و هم د لاس قدرت نه لري تبلیغ وکړه. په یو جلسه کې خو تقریر وکړه، په یو جامه کې خو تقریر وکړه د دې سلفیانو وهابیانو په مقابل کې. او که چیرې علما ساکت سي، علما رحمهم الله تعالی پټه خوله سي، امر بالمعروف نهی عن المنکر وظیفه پرېږدي، نو بیا به د الله عز وجل دخوا عذابونه راځي. عذابونه کرال، عذابونه یوازې ظالمانو ته نه راځي، عذابونه به عام وي، بیا به ټولو خلقو ته عذابونه راځي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. الله عز وجل سوائي تاسي زان وساتي ده هغا دنیاوی عذاب اسا كبر تاسي باندراغ لي نو يواج ظالمانو تبنور زي طول خلق ودرلان دي كيري تراغا عذاب دا وس عذابونا تاسي نمي نجا دا كبار چه مسلط دا عذاب بولي كي نبولي دا دنیاوی عذاب دي دا تسلط دا ظلمو دا تسلط دا کفرو دا دنیاوی عذاب دي. دا عذاب چې راغلی دي یو سبب یې هم دغه دي چې امر بالمعروف نهی عن المنکر دا وظیفه نسته. هغه کسان چې علما دي هغه اکثره دغسې ساکت او پټه خوله دي، نو چې پټه خوله سوله امر بالمعروف نهی عن المنکر وظیفه نسته او قرآن و حدیث امر پکې، نو به دغسې عذابونه پر موږ راځي. دا عذابونه یوازې ظالمانو ته نه دي، دا یوازې فاسقانو ته نه دي، دا یوازې پر هغه کسانو نه دي چې هغه ساکتین دي، هغه پټه خوله دي. دا عذابونه ټولو ته راځي. دا کاختي، دا بارانونه چې ورک شي، دا هم یو عذاب دی. دا په بازارو کې چې دا ګرانۍ جوړې سي، دا نرخونه، دا قیمتونه د شیانو لوړ سي، دا هم یو عذاب دی. دا عذاب هم پر ټولو خلقو راځي. دا که دغه وظیفه خلقو پرېښول امر بالمعروف نهی عن المنکر، نو به دا عذابونه پر موږ راځي. ګرانۍ به وي، بارانونه به ورک وي، او د ظلمو د کفرو تسلط به وي. دا ټول عذابونه دي. په دې عذابو ټول اخته یو، یوازې ظالمان نه دي په اخته. نو مطلوب دا چې هغه خبره چې نشر سوې ده د سلفیانو د خوا او زموږ د بعضي عامو مؤمنانو په ذهنو کې ده چې هغه دا خبره وایي، دا علما چې پر دا وهابیانو لګیږي، دا علماو اختلاف جوړ کړی دی، دا غلطه خبره ده، دا د وجوده وباسي، دا د ذهنو څخه وباسي. دا زموږ وظیفه ده چې موږ به د خلقو مقابله کوو. دې ته اختلاف نه ویل کېږي چې د وهابي مقابله وکړه، د سلفي مقابله وکړه، د کافر مقابله وکړه. دې ته اختلاف نه ویل کېږي. دا امر بالمعروف او نهی عن المنکر وظیفه ده. او بیا که ښه وګورو، ښه متوجه سو، سلفیان وایي وایي دا علماو اختلاف جوړ کړی دی. تاسو د زما خبرې ته ښه متوجه سي. اختلاف په امت کې چا جوړ کړی؟ تاسو هر یو په دا خپل ګریوان کې وګوري، په دې امت کې چې اوس اختلافات دي چا جوړ کړي دي؟ دا ما جوړ کړل که وهابي جوړ کړل؟ دا سلفیان جوړ کړي اختلافات. زموږ خو یو مذهب دی، یو مو دین دی، یو مو سړک دی. زموږ پلرونه نیکاګان، ور نیکاګان ټولو پر دا سړک روان و، نو موږ هم پر هغه سړک روان یو. اختلاف خو وهابي جوړ کړي چې حنفي سړک یې پرېښووي کندو ته ولوېدی. د مثال په توګه مثالونه وایم. تر اوسه زموږ و ستاسې په وطن کې په دا ښو ښو ورځو کې خیراتونه کېدله، لکه دولسمه، یا د دهی ورځ، یا هغه اوویشتمه، یا د جمعې ورځ، وعلی هذا القیاس په دا ښو ورځو موږ خیراتونه کول که نه؟ نن چې وهابیان راله وایي په دولسمه خیرات مه کوه، دا ناروا عمل دی.
په امت کې اختلاف پیدا شو، خلق دوې ډلې سو، څوک خیرات کوي څوک یې نه کوي. دا اختلاف چا راوستي؟ سلفیانو راوستي. دا اختلاف جوړ کړي په دا امت کې، حتی داسې خبرې چې زموږ سره ثبتې په ټلیفونو کې دي. یو سړی څه وایي؟ ځان ته حنفي دي او بندي وایي. تقریر اوس هم زموږ سره شته، هر څوک چې غواړي. دی څه راته وایي؟ وایي دا د دولسمې د ورځې لمانځل او په دغه ورځ خیراتونه کول، دا تر زنا هم بدتر دي، تر غلا هم بدتر دي، تر قتل او تر نورو ګناو هم بدتر دي. دغسې وایي، دا هم ځان ته حنفي و دیوبندي وایي. دغسې خبرې چې شروع شوې، په امت کې اختلاف پیدا شو. تر اوسه په موږ کې اختلاف نه و. نن چې سلفیان راغله، سلفیان څه راته وایي؟ سلفیان راته وایي، وایي دا دوره اسقاط چې دی، دا مه ګرځوي. ا د مړي اسقاط دا ناروا عمل دی. دا خو تر اوسه زموږ علماو نه ویلي، نه زموږ د مذهب په یو کتاب کې راغلي دي چې دا ناروا عمل دی. نن چې سلفیان راغله، دا خبرې شروع شوې، اختلاف جوړ شو. تر اوسه په موږ کې هیچا نه و ویلي چې یا رسول الله ویل شرک دی، نعوذ بالله. نن چې وهابي مردود رالی، وایي که دې نبي علیه السلام ته نعره ور وکړه ته مشرک یې، که دې یا رسول الله وویلی ته مشرک یې، نعوذ بالله. دا فتوا اوس د وهابیانو د خوا سره راغله. تر اوسه مو نه و اورېدلي چې د اختر په ورځ روغبړ بدعت و ناروا دی. نن چې وهابیان راغله، کپارو راوستل، نن څه راته وایي؟ وایي د اختر په ورځ روغبړ ناروا کار دی، د اختر په ورځ روغبړ بدعت دی. ما په یو جلسه کې ورته وویل، ما تعجب کوم، دنیا کپارو ونیول، د وهابي لالا د اختر په روغبړ کې سودا بند. دا اوس اسلام دی؟ په دا کپارو کې دې څه ونه ویله چې ټول اسلام یې ټکور ټکور کړي. دا هغو په باب ساکت یې، اساکت عن الحق شیطان اخرس، د حق چې ساکت وي دا ګونګی شیطان دی. دا هغه په باب چې څه نه وویل، د اختر په ورځ روغبړ دا ناروا عمل دی. نو سلفیان چې راغله، دوی راته وویل چې د اختر په ورځ روغبړ ناروا دی. سلفیان چې راغله، دوی په دې خلقو کې دا نشر کړله چې د لمانځه وروسته، د سنتو وروسته اجتماعي دعا نشته. دا لاسونه وایي مه پورته کوئ په دا دعا کې، دا وایي بدعت و ناروا عمل دی. سلفیان چې راغله، دا خبرې یې نشر کړلې چې دا مړو ته دعاوې مه کوئ، دا دعا دا مړي ته نه رسېږي، دا دعا دا مړي ته هېڅ فایده نه کوي، نعوذ بالله. سلفیان چې راغله، دا یې نشر کړله چې پیغمبر علیه السلام په خپل قبر شریف کې وایي مړ دی، نعوذ بالله، وایي ژوندی نه دی. تاسو پیغمبر علیه السلام ته ولې ورځئ؟ هلته نارې ورته وهي او خاورې سوی دی، العیاذ بالله. او پیغمبر علیه السلام په خپله ویلي، الانبیاء احیاء فی قبورهم، انبیاء علیهم الصلوات والتسلیمات ټوله په خپلو قبرو کې ژوندي دي. دا د نبی علیه السلام وینا ده، دی وایي مړی دي. دغسې اختلافي شیان چې په امت کې پیدا شول، دا چا راوسته؟ سلفیانو. دا خو مې یو څو جزیات درته وویل، جزیات خو بې حسابه دي. زموږ په مذهب کې تاسې اورېدلي وه چې یو سړی دي پر ځګر باندې لاسونه کښېږدي چې لمونځ کوي. چا اورېدلي؟ یو عالم دې ماته ووایي چې زموږ د مذهب په یوه کتاب کې راغلي دي چې لاسونه دې لمنځ کوونکی نارینه پر ځګر باندې کښېږدي. په کوم کتاب کې راغلي؟ زموږ ټول د مذهب کتابونه وایي چې نارینه چې لمنځ کوي، لاسونه به لاندې تر نامه ایږدي، تحت السره، تحت السره، تحت السره. نن چې وهابي مردود رالی، لاسونه یې پر ځګر راته ایښي دي لکه ښځه. نو د وهابي به د ښځې څه فرق وشو؟ ښځه یې هم پر ځګر ایږدي، وهابي هم پر ځګر ایږدي. زموږ په کوم کتاب کې راغلي دي چې پر لمانځه ودرېږه پښې سره کشوه؟ تا
صوابیان دل دي چې د لمنځ کوي په سب کې ولاړ وي پښې سره کشي په لمانځه کې کې پښې سره کشولې دا هم د وهابیانو علامه ده وایي پښې سره کشوئ پښې نږدې مه سره ایږدي د سلفیان وایي وایي ستاسې لمنځونه نه دي صحیح نن چې سلفیان راغله دا اختلاف یې راته جوړ کړي وایي ستاسې لمنځونه نه دي صحیح چې الحمدلله ونه وایاست که تاسې په امام پسې اقتدا کړې وه تاسی مقتدیان واست امام الحمدلله وای تاسی به هم وایست که تاسی الحمدلله پریشول تاسی المنزونه پاسید دی دا هم نسل پیانو خبری دی نسل پی دام علامه ده چی پا امام بسی ودری لی الحمدلله وای الحمدلله شروع کری نو مطلوب دا چی اختلاف پا امت کی مج ندی را وستلی زمج یو دین یو مذهب دی مج اختلافات ندی را وستلی اختلافات ټول سلفیانو راوسته نو تعجب دې ځای ته کوم چې سلفیانو چې اختلافات راوسته په امت کې تفرق جوړ کړي یو چا د وهابیانو ته نه وویل ای د کفارو غلامانو تاسې ولې اختلاف جوړوي تاسې ولې دا امت ټوټې ټوټې کوي چا نه ورته وویل اما که زه نن راولاړ شم په یو جلسه کې تقریر وکم په یو جامعه کې تقریر وکم او ووایم چې دا وهابیان د کفارو روزلي خلق دي د دیو خبرو ته غوږ مه نیسئ ما ته بیا څه وایي ما ته وایي وایي ګوره اختلاف جوړیې پر علماو سلفیان علما بولي وایي پر داسې علماو لګیږي چې په قرآن و حدیث خبر خلق دي که زه د وهابیت مقابله کوم ما ته وایي اختلاف دې جوړ کړي او سلفیانو ته هیچا نه وویل چې ای سلفیانو تاسې ولې په دا امت کې اختلافات راوستلي دي او اختلاف ټول په دې امت کې سلفیانو راوستلي دي عادي مثالونه مې درته وویل هر سړی عقل لري وهابیت اختلاف راولي که رد وهابیت وهابیت اختلاف راولي موږ خو رد وهابیت کوو موږ وهابیت غندو سلفیت غندو مش خلق رابول او خپل پیشینه مذهب او دین ته هغه سړک مه پرېږدي حنفي سړک مه پرېږدي موږ خو اختلاف نه دی جوړ کړی هر چا چې حنفي مذهب پرېښووي هغه اختلاف جوړ کړی دی هغه وهابیان او سلفیان دي موږ خو الحمدلله پر هغه حنفي سړک روان نو اختلاف دی جوړ کړی دی دغه خبره که هر چا درته وکړله شی واوری دا زما خبره که هر چا درته وویل چې دا علماو اختلاف جوړ کړی دا پر وهابیانو چې لګیږي دغه خبره که هر چا درته وکړه دغه خپله وهابي دي دا سلفی دي دا د کفارو د خوا روزل سوی څوک دي چې دغه خبره درته کوي وایي پر دغه وهابیانو چې لګیږي دغه علماو اختلاف جوړ کړی دا خبره که هر چا وکړه هغه خپله سلفی خپله وهابۍ دي د کفارو غلام دي نو دا خبره دی خلق د ذهنو سو وباسي اختلاف سلفیانو جوړ کړی دی سلفیانو موږ هیڅ اختلاف نه دی جوړ کړی زموږ وظیفه امر بالمعروف نهی عن المنکر او تر سلفیت لوی منکر د مځکې پر مخ نسته موږ یې مقابله کوو دا مقابله نه قرآن اختلاف بللی دی نه احادیثو اختلاف دی جوړ کړی مشکلات دی جوړ کړی جګړې دی راوستلې موږ جګړې نه راولو موږ خلق دین ته رابولو مذهب ته رابولو نو دا خبرې د خلق د ذهنو سه وباسي دا زموږ وظیفه ده چې موږ به د دې خلقو مقابله کوو یوازې سلفیان نه هره باطله ډله که سلفیان دي که وهابیان دي که بریلویان دي که مودودیان دي که قادیانیان دي که پرویزیان دي د دې ټولو مقابله زموږ وظیفه ده زموږ د علماو مسلک دی چې دا مقابله به کوو تر هغه وخته چې زموږ په بدنو کې روح وي الله جل وعلا دې توفیق د دې مقابلې راکړي والسلام علیکم.